بسم الله الرحمن الرحیم مونږه د ملټي لیول انهریټنس دلته تاسو ته دا اوسه پرې چې مونږ وکړل دا د ملټیپل انهریټنس یا د نورمال انهریټنس مختلف ټایپ اول زه تاسو ته په یو جنرالایز اگزامپل باندې د ملټي لیول انهریټنس یو ډیمونستریشن کوم بیرته په بل اگزامپل کې په یو ریل سیناریو بیس باندې زه ته چې کوم د ملټي لیول انهریټنس کوم فور ایگزامپل دلته مو جنرالایز کلاس واخستو A دا سوپر دی د B لپاره که زه لاندې B کلاس د دغه چایلډ اخلم او که بیا مثال زه بل C کلاس اخلم نو د C لپاره به دا سوپر وي ځکه د C لپاره خپل سوپر B دی او چونکې دا د B سوپر دی نو لپاره سوپر کلاس دی نو دا اصل کې نیکه بشي د C لپاره نو دلته موږ په د پیرنټ کلاس کې خپل پراپرټي واشل څه پراپرټي پکې واشل یو انټیجر ټایپ د پرایویټ ټیکس سپیسیفایر نه لاندې یو ډیټا ممبر واستو ریکمندډ دا چې موږ دا چیک کو پروټیکټډ کو دا به زه چې کوم دا مو پروټیکټډ کړلو انټیجر خبیا دا نه بعد مو چې وکړلو د پبلک ایکس سپیسیفایر نه لاندې مو انپوټ فنکشن واخستو په دا باندې به ډاینامیکلی زه چې کوم په دا A کې به ویلیو واچم او په شو باندې به زه ډیسپلی کوم په دغه کې خو نور شنه دوا فنکشن دی یو ممبر دی دا د کلاس ممبر شول اوس چې کلم دا کلاس د ډیفه کم انهریټ کم یا کاپی کم چایلډ کلاس ته دا کوډ به کې کاپی شي باخ کې اتوماتیکلی په کوم یو لاین باندې کوډ دا کاپی کیږي دا په دغه لاین باندې کاپی کیږي چې دلته مو دا کالن نه بعد دا شی ولیکلو دا مطلب شو چې بره یو کلاس ته A په اخ کې چې څومره ممبر دي دا کاپی کټ شي تا د چایلډ کلاس ته چې کومې موږ سره بي دی خو په چایلډ کلاس کې موږ څه وی چې په چایلډ کې د پیرنټ کلاس فیچر یې خپلم پکې وي نو خپل پکې موږ شی واستو یو انټیجر ټایپ B ویریبل واستو دا به زه شی کم دا به زه پروټیکټډ کم ځکه چې دا به ذات خود د لاندې کلاس ته پاره شی دی دا پیرنټ ته کنه د C کلاس ته پاره دا مو پروټیکټډ کړلو بیا مت شی وکړلو په دغه کې مو اوور رایډینګ وکړلو که تاسو خلکو کومه سیم ټو سیم ان فنکشن ماډل ته ولیکلو نو دا شی شولو دا مونږ دا چې کوم فنکشن دی دا مونږ اوور رایډ کړلو څه مطلب دا چې دا مونږ دا برانای فنکشن چې دی د اخ په فیچر کې مونږ نور چینجز وکړل څه چینجز هم وکړل اول مونږ چې کوم برانای کوم کار دی څه مطلب A چې کومه ویلیو دا مونږ سره A چې شی دا یو پیرنټ کلاس دی سوپر کلاس دی بیس کلاس دی په دغه بیس کلاس کې مونږ سره یو ان فنکشن دی ان کال کا فور سره ور سره چې وکړه کال کې الته A ویلیو واخله دلته د B ویلیو واخله بیا مونږ سره چې په شو فنکشن کې به موږ سره د کوم د A کلاس شو فنکشن دی اول کال کا مطلب د A ویلیو پرینټ کا یغه نه بعد د B ویلیو پرینټ کا دغه نه بعد به ضرور شم دلته مو یو چایلډ سب چایلډ کلاس واخستو چې شي ولا د B دا B هیو کوي د C لپاره لګا پیرنټ کلاس ما په دغه کې د پرایویټ ټیکس سپیسیفایر مطابق دغه کې یو خپل ډیټا ممبر هم واخستو او دواو به کې کاپی شي یو به د B ولا او بل به کې د A ولا نو زه به شي وکم ما دلته په پبلک ایکس سپیسیفایر لاندې او ما ان فنکشن چې کوم دی دلته ری اوور رایټ کړلو چې اوور رایټ مکړلو د کلم چې زه د B کلاس اوبجیکټ د C کلاس اوبجیکټ جوړ کم نو د C په کلاس سره به زه د ان فنکشن کال کم چې دا کال کم په دغه کې د نن به د B کلاس ولا کال شي په B کې د نن به د A کلاس نو اولنۍ به د A کلاس ویلیو انیشلایز شي بیا به د B کلاس بیا به د C کلاس دا سي موږ سره ډیسپلی فنکشن دی شو فنکشن دی په شو فنکشن باندې چې کله زه د C کلاس اوبجیکټ جوړ کوم او شو فنکشن کال کوم په دغه کې د نن به د B کلاس په B کې د نن به د A کلاس A ولا به اول ډیسپلی شي واپس پروشي د B ولا به ډیسپلی شي واپس پروشي د C ولا به ډیسپلی شي دلته به زه راشم ما چې شی وکړو ما اوبجیکټ جوړ کړلو د چې شي کلاس ولا د C کلاس په دغه باندې ما کال کړلو د C کلاس ان فنکشن خو په C کې B کال شوی او په B کې A کلاس شوی ګوره دغه ځکه بیا داسې ډیسپلی چې کوم شو فنکشن دی دا به زه کمپایل کم ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو څه مسله پکې نشته دا به زه رن کم څه شی وشولو حالانکه ګوره کدلته تاسو دا فنکشن وکسو د ان والا ان مو کوم فنکشن کال کړي دا ان مکال کړي خو دلته مو لڅ څه انټر کا ویلیو A والا دغه څه مطلب شو چې دا C ان لتلې د C ان ل B ان لتلې B ان ل A ان لتلې نو په A کې فور ایگزامپل مو 10 ویل چې انټر مکړو واپس B ل راغلو چې دا منټر کدا مې B منټر کړو واپس چیرته راغلو C ل راغلو دلته مو شي کړلو په C کې فور ایگزامپل مو دلته 30 انټر کړو انټر مکړلو یا په C شي مو ډایرکټ ډیسپلی فنکشن یا شو فنکشن کال کړی په شو کې دغه شو ل راغلو د دغه ویلیو نه مخکې دا چیرته لاړ شو دا شو ل لاړ شو د B ولا چې الته لاړو په ځکه کې موږ لیکلای چې د دغه B د ویلیو ډیسپلی کېدو نه مخکې ډیسپلی کا ویلیو د A ولا نو اولی د A ویلیو ډیسپلی کړه
بیا د بي ډسپلی کړه او بیا د چی شي د سی ولا نو دا موږ سره اصل کې بیکورډ هیرارکی دغه یی چې دا د چی شي نه د چایلډ نه د هغه ماستر ته یا د سوپر کلاس ته یا پیرنٹ کلاس ته او کله هغه فردر سوپر یا پیرنٹ کلاس وي د فردر او بیا ځنه بیکورډ بیا راځي واپس کوم چې په کوم شکل کې تللی وي نو دا موږ سره یو ملټیپل لیول انهریټنس یو ایگزامپل یو جنرالایز ایگزامپل ټایم شته بس دا به کې ختم کوو بل ایگزامپل به مې د سره ارته ویډیو بلګه په زیاته شي خو بهر دوه ایگزامپل کې راشي وندا مونږ په یو ریل ایگزامپل سره ګورو فور ایگزامپل دلته مو شی وکړلو مو یو کلاس وخت یو جنرالایز کلاس دا مونږ په تیر ایگزامپل کې کتلې وو د پیرنٹ د پرسن په نامه باندې پرسنل انفو ګوره کلم چې تاسو اپلای کو چې ته به مرورانو چل کړي په فون کې چې کله آنلاین اپلای کو اول شی راشي پرسنل انفارمیشن راشي د ایجوکیشنل انفارمیشن راشي او په بازي ټیم کې موږ سره په ایجوکیشنل انفارمیشن کې دا سټوډنټ ریلیټډ دی او سټوډنټ کې کیټګری وي یو موږ سره سیلف وي یو موږ سره سکالرشپ بیس وي دا څه وی کنه فور ایگزامپل موږ سره کله سکالرشپ بیس سټوډنټ ولا ډیټا انټر کوو نو دا خو هغه سټوډنټ لپاره نه ده خو مخصوص لپاره ده مطلب دا چې کومه پرسنل ډیټا د هر سټوډنټ ده ایجوکیشنل ډیټا د هر سټوډنټ ده او چې کومه موږ سره د سکالرشپ ولا ډیټا دا د مخصوص سټوډنټ لپاره وي نو دغه واجب نه موږ دا ډایرکټ په ایجوکیشن کې نشو لټکلای دغه لپاره موږ یو خپل کلاس یو چایلډ کلاس واخستو زبد شو کوم په پرسنل کلاس کې د پرسنل جنرالایز انفارمیشن واچل آی ډی نیم او ایډرس بلاشه انفارمیشن په کې تاسو نور ما چاله شاید الریډي تاسو ته پاته ده په ډیفالت کنسټرکټر باندې مو شو کړو د ډیفالت ویلیو نه مده انیشلایز کړل بیا مو شو کړو په انپوټ فنکشن باندې ډاینامیکلی دا د مین کلاس مین فنکشن د ان آی ډی انټر کا نیم انټر کا او ایډرس انټر کا دا به انټر کی په ډسپلی فنکشن باندې پرسنل ډیټیل دا میسج شو سره پرسنل ډیټیل او کدلته فور ایگزامپل تاسو د خپل کلیرنس ته پر دلته دا میسج لیکوم چې سی اوټ انټر پرسنل انفارمیشن دا کدلته لیکوم پروانه کی لکه څنګه لاندې د څخه دا ادوزه پرې موږ سره چې شو د جنرالایز کلاس شولو اوس دا انفارمیشن د سټوډنټ هم وي د امپلوي هم وي اوس په امپلوي کې فور ایگزامپل زه امپلوي نه اخلم سټوډنټ اخلم دلته مو شو کړلو مو یو سټوډنټ کلاس واخستو چې دا د برانی انفارمیشن د پرسنل کلاس نه شي کی مطلب پرسنل انفارمیشن په سټوډنټ هم وي دا دغه نه بکوپی کی خو د سټوډنټ خپل څه جنرالایز انفارمیشن نه علاوه سپیسیفیک انفارمیشن هم دي لکه د رول نمبر ادغ مارکس ادغ گریڈ ادغ کلاس ادغ سیکشن ادغ سیمستر دا مختلف انفارمیشن تاسو اټکالای شو په ان فنکشن کې موږ د ان فنکشن شی کړو ورایډم کړلو په ان فنکشن کې موږ اول شی وکړلو موږ کال کړلو د پرسنل چې کوم مطلب پیرنٹ کلاس ته د پیرنٹ کلاس انپوټ فنکشن کال کړلو اول به دا کال شي شاکال شي په پیرنٹ کلاس کې چې د کوم جنرالایز انفارمیشن یا به واخلي یغه نه پاس په دلته راشي چې دلته راشي نو دلته به یو میسج هم ولیکم چې واپس راشي زه به ولیکم چې انټر کا یا ایجوکیشنل انفارمیشن بکم تمام سره ایجوکیشنل انفارمیشن هم ایجوکیشنل انفارمیشن کې رول نمبر او مارته دوا شي نه موږ د سټوډنټ ورکړي دي دلته چې کله زه ډسپلی کوم نو په شو باندې به مو سره د پیرنٹ کلاس کې جنرال انفارمیشن دي دلته به ایجوکیشنل ډیټیل شي دا خو د سټوډنټ کلاس انفارمیشن شول دوا انفارمیشن شول ان کېدل ډیټا خستل ډیټا ډسپلی کېدل بیا موږ شو کو موږ سره په سټوډنټ کې بعضي سټوډنټ داسې چې په سکالرشپ باندې وي نو موږ شو کو د سټوډنټ کلاس نه یو چایلډ کلاس موږ ډیرایو کړل د سکالرشپ په نامه باندې اوس د کوم سټوډنټ فور ایگزامپل د سټوډنټ نامه اور سره اماونت هغه سټوډنټ چې په سټوډنټ کې دی هغه نامه چې یا مثال په تور باندې دا سټوډنټ نامه نه دا سکالرشپ نیم دی دا به زه کوم اس نیم دا اس مطلب د سکالرشپ کوم سکالرشپ باندې دی په مور دی په پولیټیکل سکالرشپ دی په میرټ سکالرشپ دی په هیف سکالرشپ دی دا مختلف سکالرشپ چې دلته راځي دا کور دوست کې چې چا ښه پوزیشن راتلو ینه په تیر سیمستر کې 60000 روپے سیمستر ملاو شول 60000 روپے تاسو په ټول 20 خرچانه کیږي نو که خاریم کړله نو دا به ضایع کیږي نه دلته تاسو ته به فائدہ ملاويږي نو دلته موږ سره چې هغه سکالرشپ انفارمیشن څومره اماونت دی اول دا چې د سټوډنټ ډیټیل واخلا رول نمبر او مارکس واخلا یغه نه مخکې سټوډنټ کوم جنرال انفارمیشن بیا واخلا student information یا personal information student information بیا scholarship information scholarship نامه scholarship amount په شو باندې چې کله ډسپلی کوم
اول د سټوډنټ انفارمیشن په سټوډنټ کې اول د پرسنل انفارمیشن اول به پرسنل انفارمیشن ډسپلی کی بیا به سټوډنټ انفارمیشن بیا به سکالرشپ انفارمیشن ډسپلی کی زراغلم دلته مو چې وکړلو مو د کوم سب چایلډ د اوبجیکټ جوړ کړو جنرالایز اوبجیکټ په انپوټ باندې مو انپوټ د کوم فنکشن چې موږ ور رائټ کړی دا کال کړلو په دغه کې د چایلډ دی په چایلډ کې د نن بیا د پیرنٹ کلاس دی د دغه چایلډ لپاره د برانای بی کلاس پیرنٹ دی خو په ذاتی خود په خپل چایلډ دی ا کلاس یا د پرسن کلاس داسې په شو باندې به موږ شي کو کال بکو دغه اوورایډ فنکشن د اوورایډ فنکشن کې به موږ شو فنکشن د سټوډنټ کلاس ته د په ذاتی خود د سکالرشپ کوم کلاس ته د لپاره پیرنٹ دی خو د جنرال چې کوم موږ سره پرسنل کلاس ته د پرسنل کلاس ته پردا شي دا په ذاتی خود چایلډ دی زبر دا کمپایلیشن کې قسم مساله به کې و به خې کنوي کمپایل بشي دا به زران کم چرن مکړلو سی ای چې پرسنل انفارمیشن اډ کا حالانکه کدل ته وکسي مو چې شي انټر کړای مو دوزه کې ګوره د ډسپلی فنکشن وګورو دا انپوټ فنکشن دلته د سکالرشپ ان ولا مو فنکشن کال کړلو حالانکه کنټرول لوړو بلا وی بنا پرسنل انفارمیشن لاړلو نو آی ډی لیټس ون دا نیم فور ایگزامپل شهزاد دا ایڈریس لیټس چې خیبر دی دا چې ایجوکیشنل انفارمیشن رول نمبر چې 101 دی مارسي څومره 3.5 دی انټر مکړلو سکالرشپ انفارمیشن انټر کا فور ایگزامپل دا مو سره مور سکالرشپ دی یا به څه شی ولیکم یا مور نه علاوه فور ایگزامپل دا مو سره میرټ سکالرشپ دی انټر مکړلو دا اماونت څه لونه غلغم وکړه دلته میسج کې څه لیکل چې انټر اماونت اف سکالرشپ نو ما بات کړه نو مو په سټرینګ ډیټا په چشي په ټیکسچوال ډیټا کې ورکه ځکه هغه ډیټا وانهسته برحال به زه اوس ټیک کم دویم پر چرن کوم دا میسج تا ونه کتل حالانکه خه مینینګفول میسج ما ور کړه بیا به رن کم فور ایگزامپل مودیل ته 1 کړه دا مې احمد کړه فور ایگزامپل دا مې شیک دا مې شنواری کړه رول نمبر مو سره 102 دی مارسي څومره 3. فور ایگزامپل 9 دی سکالرشپ انټر اماونت اف سکالرشپ دی فور ایگزامپل دا څومره دا 60000 دی سکالرشپ نیم فنکشن مونه خسته کڅل ډارې کغل راغلو اس نیم دا نیم څه نه وانهستو دا به زه په بل فنکشن باندې واخلم one LKL rule number 101 March 3.6 څه لوجیکل ایرر دی کې دا سره دا فنکشن ډایرکټ غل لاړ شي سکالرشپ لا cn.getLine دا لپاره به زه string.h لایبرري مکانیه چالي دا سایز څومره دی دغه ولا 100 دی که زیات دی دا بس صرف د یو هغه رن کوم 1 احمد .6 دا به زه چک کوم د څه نه اخري دا کې چیرته لوجیکل ایرر دی دا نیم ولا کوم سکالرشپ نیم دا ډایرکټ او کدل ته خیال وکړو ګوره مونږ خو نیم نه ور کړی دلته چې او سکالرشپ نیم کې ویلیو پرینټ کړل
دغه کې لوجیکل ایرر دی چې په هر ځای کې دی زه به دا چک کم یا به دا زه سمپل کم که نه دا به زه سټرینګ کم اس نیم دلته به زه دا کمنټ کم سین اس نیم کمپایل به کم رن به کم 1 احمد 101 3.6 بیا یې پرېښو دا به زه خیر دی وګورم چې دا څه مسله څه ده کوم ځای کې پرابلم دی anyhow دا موږ سره ملټي لیول انهریټنس